Go. مشه قدرمن لیدونکو د واشنگتن ډی سی نه زه وکیل خان یم او دا د دیوا ستوري پروګرام دی نن د دې پروګرام ملما وتلې موسیقار ارشد علی صاحب دی دا وخت تاسو د غوی د فن مظاهره یعنی د غی کیبورډ د غخلې سندره هم تاسو ورېدله ګل دی په زلپو باندې کتار دی ارشد علی صاحب په خیر راغله ستړي مشه السلام علیکم جی سنگ ہے اپنے بتا سفے ٹھیک ٹھاک کی زمانوں مرشد علی دے والد صاحب نے غلام علی استاد دے اور کی بورڈ کا گما خپل سٹوڈیو لرما اور بس لگے ہیں بجے خپل د موسیقی اگر سکم غتن دا لگے ہیں ماتوما صحیح صحیح او کی بورڈ کا گوے دا کی بورڈ استاد جی ارشد علی وہی لکھی کی چھ یولوی نوم دے دا کی بورڈ دا ہارمونیم غگولو کی او دا کی بورڈ پاڑا وہی لکھی کی کہ پاکستان کی وہ عدنان سمی سوچ دا وقت پہ ہندوستان کی جون کبھی دا موسیقی استادان پیخور کی دا غشانتے پختانو استادان اغی ارشد علی تا عدنان سمی وائی دا تولی وائی عدنان سمی دا تولی وائی دا پختانو عدنان سمی دا توائی جی اصل کی فن کی اصل شے گٹا چدا اغا دا فن گٹا دا کنا جی چتا سو دا خلق مینا حاصل کی خلق تا سو دا کینو دا خلق مینا درا سرا چوی ما دمر گٹ ورلڈنگ ما سر ما دا بار استعمال دا ورڈز ما دا بار نو دا خو مینا درا سرا جی نو صحیح صحیح مینا دا او دغه مینا کې تاسو ته نن سمي وای کیبورډ غږوي سټوډیو لره او تاسو وای چې د غلام علي صاحب زوی مې سمره مدینه کیبورډ غږوي دغه کیبورډ سره دغه مینا دغه ملګرتیا د ارشد علي سمره مدینه ده چې د میوزیک سره تعلق مې کم از کم چې زه پیدا شوی ما نو فنکار چې دی پیدا کیږي جوړیږي نه پیدا کیږي فنکار نو بچپن نه هم زما میوزیک سره ډیر زیات شوق او شوق هو ډیره خبر دا زما جنون کنه چې زما ژوند دی کنه نو زما دینا بغیر گزاره نه کیږي بیا آرټیست کې څه داسې خبرې وي چې هغه بچپن نه زما والد صاحب ما کې کته نو هغه بدا منچر کول چې دا آرټیست جوړیږي خو ځکه فنکارانو خاص داسې خبرې وي جی یو خو غوی میتھمیٹکس کې ډیر زیات کمزوري وي نه جی فنکار چې دا حساب نشي کولې زه میتھمیٹکس کې ډیر زیات کمزور یم نو بس دا سه باس خبره دا سه وی چې هغه فن سره تړلې وي میوزیک سره زما غنه جی هارمونیم سره مې ډیر شوق او شکل والے سه مې هغه میوزیک کولو نو هغه سره بکې ناستم او مشرانو سره ډیر کې ناستم نو هغه نه ما ډیر زکړه کړې دا سه جی او داسې مو سره سلسله روانه ده صحیح مطلب دار چې تاسو استاد هم تاسو والد صاحب او داسې دا جی جی زما استاد هم زما والد صاحب دي زما یو اترو جی نجف علی استاد هغه هم زما استاد دي داسې زما بیا یو بل استاد دي اختر صاحب هغه پنجاب کیو هغه لما شکر اور کړه او زما یو بل ریلیټیو دي محمد تکی هغه هم زما استاد دي نو داسې چې ما ته کم زنا سملاوي دو نو ډیر زیات شوق میو نو بس ما هغه ته زان رسول هغه دغه د چیزو اجازه کم دا شه او ورما میوزیک اوریدو ته زما ډیر زیات شوق نو چې کم ځکه ما ته اوریدو ته لپاره میوزیک ملاوي دو نو زبرت او جی صحیح ستاسو د ګوتو دغه کمال د کیبورډ په دغه بټنو باندې پرتی کله پرتی دا به هم موږ وخت په وخت تاسو دغه مظاهره به هم زموږ اوریدونکو لیدونکو تکوي خو یو شمیر د سندرو موسیقي تاسو تیار کړی را خرار راشه زیړه ګولایم دغه شانتي رڼا او یوش می سندری دی خو غواړو با چې دی وخت کې تاسو نه سوورو او بیا دا غینه پس راځو تاسو سره نور خبرې کوي تاسو لپاره فیسبوک باندې هم یوش می پیغامونه را روان دي عدنان بیٹنی هم تاسو ګوري ارمان محسود صاحب دې ټول ته سلامونه را لګي او لایکس را روان دي ډیر دلا نو خبرې ترې وکړو دا پیغامونه به هم تاسو ته دوه خلکو پښتنه به موږ دوه غواړو چې اول تاسو نه سوورو بیا راځو تاسو سره نور پښتنه کوو
او جتا ست بزی استای وره ما د حمزه بابا ما ریکارډ کړي هم وجی کل بیا سمره هنرمندانو سره کار کړی دی ساندازم لګولې سمره سندرې د دغه سمره سندرو موسیقي هم تیاره کړی ده که یو څو وته مشهوري سندرې یا چې کوم زیات زموږ اوریدونکي لیدونکي پیژني هغه وته په ګوته کوي لکه څنګه چې ما وویل د اسماعیل او قراره راشه هغه سندرې د هغې موسیقي هم تاسو تیاره کړې ده د شان زلی خان بیبي هغه سندره زه زیړه ګولی یم دا زما ماته چې کوم یاد دي زه هغه وایم تاسو ورته له خپلې خولې ووایه او جی موسیقی خو ما شکر دی جی الحمدللہ جی بچپن نے لکھیا کو خو اصل کی ما ایز اے پلیئر مخ کی کار کو مختلف میوزک ڈائریکٹر سره نو بیا اغا زما غتن دا پینا ماتے دا نو میا بیا پخپلا دے کی زما انٹرسٹ ہو میوزک کی ډیر زیات چیز پخپلا ہوم ډیر کار پکیو کما نو بیا زی موسیقارانو ډیر وخت چ دی ز بیل شما 2 3 4 ایئرز بلکی زدا سے سایت ته شما نو اغی کی بیا ہم ڈیپ ٹائم فریم اغی کی بیا مختلف تجربے ما اوکڑی میوزک کی نو اغا تجربے دی جدی اغا و شکر الحمدللہ اغا ٹائم بولے چھے میوزک پختو میوزک چھے دے اغا ڈیر یو اڑتا روان دے گا نا جی ڈیر زیادہ چھتا سو مختلف گانے ہو رہے نو اغی کسی چینجز یا مختلف خبر ادا سے نکی گی زما اڑ دا سی چھے دبوں ادا سے گانے چھے بھی ڈیر چھے دا قرار راشر ہو پاکی چینج ہو دا سی نور گانے بھی زما اغی کے دا سی چھے اغا میوزک چھے دے اغا لگ مختلف ہو اغا ٹائم خلقو با جس را اختلاف کولو خو اوس الحمدللہ چې خلق کې اویرنس راځي نو خنخه کار کې لګیا دي چې انشاء الله پی ٹی وی سره ما ډیر پروجیکټ سوپر نو ما 2003 کې یو ایوارډ ما غشتي دي آل پاکستان کمپټیشن ما غټلیو د میوزیک غا بیک گراوند میوزیک کې بیا 2015 کې ما اگین یو ایوارډ وا غشتي دا سي کمپټیشن زموږ آل پاکستان 14 اگست باندې نو هغه کې به هم ما غټلی وځي دا سي نو دا سي ما اور دسے فردر روان ما مخ کے اختر کے ہم پروجیکٹ ریلیز کی گی نغمی بی بی او سانگ میں کڑے دے ڈیر مزدار سانگ دے اخبے انشاءاللہ ریلیز کی گی دا سی مور ملم میو ملگری میں دے محمد عباس دا گانا دا دا سی دا شان علی خان یو گانا دا دا سی نوری دو گانی دی چا انشاءاللہ دا اختر کے زمار ریلیز کی گی اخبے انشاءاللہ انجوائے کول شان محمد عباس او نغمہ بی بی دا غلوی نمونه دی خاص او کوکتی شنغمی بی سندره خو پاغی بانه دا کمو کمو هنرمندانو سرم کار کرده دا کمو هنرمندانو سندرم تیاری کرده نمونه و تا واقع لیر چی دلی کسیم تمام تقریبا دا سی هنرمند نیش داشتی اگه سر مکار نی کرده پختو کی تقریبا چی سمرا میوز ڈیریکٹران دی که سمرا چی دی اگه سٹریم بانده چی کم دی سنگرز دی یا موسیقاران دی نو اگه طور سر لگیا مکار کو ما طور ما سر ڈیر امینہ کئی زہ اصل کی فلم میوزک انٹرسٹڈ نیما نو فلم میوزک زب یقینا کوم مگر جی اغا زمون اغا غدما خو اغا چ خپل کم خیال دے اغا داس دی چ اغا مال خو خوند را کئی اوریڈی زما یو ایکسپیرینس داس مکڑے ہو نو اغا سے بیڈ ایکسپیرینس زما جن کی نو نیکسٹ نو واڑا مچ ز مووی دا پارا کارو کما ما تا ڈیر میوزک ڈائریکٹر نو دا اوے جی مووی دا پارا کار کو کو خو ما تا اوے شہر سوری زنشن بولے بولے چ اغا سٹینڈرڈ زمون شتنا دا میوزک اگر رسپیکٹ نشتا دا غنشتا نو ا میوزک ډیر غلط طریقے سرا انټروډوس کیږي دا کیږي ریلیز کیږي نو اگر ډیر بیا بد لګی نو دټس وای صحیح بد لګی تاسو دغه خبره ارشد دغه خبره تاسو وای چې دغه میوزک بد لګی سټانډرډ شته نه یو دغه شانتي ستاسو ته ځوانان ارشد علی دغه ډایریکټران دغه پروډوسران ځکه چې دغه فلمونه د کې د یو کام د یو ټولنی اکاسی هم کیږي پخپل هم څور وندیزونه کړی دغه پروډوسرانو ته که دغه پروډوسران دغه شانتي بغیر سټانډرډ تاسو وایي فلمونه جوړوي یا دغه شانتي نو آیا که سټانډرډ فلمونه جوړ شي د معیار برابر وي او نو آیا هغه به پښتانه نه خوښوي تاسو دغه وندیزونه کړی چاته او جدا یو خبر دا سره چې کم کمیونټی زمونږ په معاشره کې فلم ګوري نو هغه خاص کمیونټی ده کنه جی دا کدا سي دلته هر سره
سن ماحول ته نزیو سپور دې په خپل سن ماحول ته نیم تلې چرته پښتو فلم کا تو دا پر ولې چې زمو کانسپټ دا سي جوړ دی خو فلم سو کوشش مو کی پہلا خود تل سو کئی نا سو کوشش مو کی نو هغه فلاپ شي ولې چې هغه دل ته خلق دی خاص خلق دی یا خاص قسم مووی قتل غواړي هغه یو عجیب دی یو نو دیٹ کنه چې هغه مجریوی او دا وی او هغه نو هغه شی چې دی نشي ختمې دی چې دا ختمې کی زمونږ د تعلیم کمزوري دا کی ایجوکیشن زمونږ کمزوري دی غریب سره چې دی هغه گورنمنت سکول کې سبق کوي نو هلته دا ایجوکیشن ملاوي کی نه زمونږ ټیچرز چې کم دی چې کم د سبق خي هغه داسې دی چې هغه د سبق خو خي خو د سبق مقصد نه باندې مونږ نه کوی صحیح نو مغه ماشه دې چیز کې دی دا ډېر وخت مالی ډېر زیات وخت مالی کې څه چینج شو الله دیو کې دا سې وشي دا خو ډېر خو وشي صحیح او نه خبر راته جی نیکسټ الله دیو کې دا سوای تاسو هم هیله من یو د شانتي نور او استادان چې سره خبرې کیږي نه هم هیله من دي دې ته کې غواړو چې تاسو نو وورو تاسو د کیبورډ نو وورو تاسو د کیبورډ د ملګرتیا خو ډېر په خره تاسو وای چې د ماشوموالي نه ده نو قرار راشه دغه د خپل کیبورډ دغه ګوتو دغه کمال زموږ ورېدونکو لیدونکو ته وخی کنه چې قرار راشه یوشمیر پیغامونه راغلی تاسو د پاراغت تاسو یو سوپ کې وایم احسان کینګ وی چې ډیر ښه زبردست او تاسو ستاینه کوي د شانتی مزمل نشاط سیف تاسو د پارا زړونه را لګری دي ازونو کې او بیا د شانتی مزمل نشاط سیف وی چې واو دغه هم پکې ویلی مختار سیف مونږ ګوري د وخت طارق خان سیف هم دي او د شانتی یوشمیر ملګری مونږ سره ملګری دي فضل محمد سیف سلامونه را لګری دي الیاس حق نواز سیف فکر کوم چې غم سلام وی او د شانتی تاسو چې پروستو کې کوم سندره تیار کړې و او ویز زیړه ګولایم نو زیړه ګولې بیبي هم تاسو ګوري وتلی نوم دی شانز علی خان بیبي هغه هم تاسو ګوري دا وخت خو دې د کې زویم چې دین اړوان دي میسجونه ته لړ شي زویم چې زیړه ګولایم دا غي موسیقي هم تاسو تیار کړل دا غراته لګه ووروي دا غي اړوان دي زو بیا تاسو نور هم یو شمیر مهمه پښتني د نه لرو غو بدن کو صحیح دی از تاسو بلل غون دی وګما خو سره کې د شانز بیبي خوږی غړی سره دغه سندره اورېدلې وه خو نن ستا د تاسو د کیبورډ دغه آواز دا هم په غوږونو باندې ډېر ښه لګي خپلو سندرو کې چې کومې تاسو تیاری کړې دي ارشد علي که وګورئ نو نظر واچوي اکثر هنرمندان وایي چې ما ته خپلې ټولې سندرې کا موسیقي تیار کړې وي که هغه ووکلز وي آواز وي وي هغه راکه تر خپلو بچو په شانتې ګران دي که نه ټولې پې ګران دي واسې تپوس ته نه دا کومه چې ستا خپلو سندرو کې یا چې کومې تا د هغې موسیقي تیار کړې وي کومه یو د زیاته خوښېږي زیات زړه ته زیاته نږدې چې کله کله ته ځان سره زمزمکې هم او د خپل کیبورډ دغه ګوتو د لاندې دغه بټنو د لاندې هم تاسو راولئ نو هغه کومه سندره ده وکیل بھائی زما کم از کم چیز سمرا سندری دی چیز پکی ایمانداری شامل دا او زما پکی سچائی شامل دا میوزک دا ډیر لازم شے دی میوزک کول کې چستا سو ایمانداری استا سو ٹرسٹ او دا پکې ډېر ضروری چې دا پکې شامل دي نو زما تقریبا خپل ټولې سندرې زکه خوخي دي چې ما په ډېر بمینه جوړې کړې دي او ډېر زیات خوري پکړې ده نو اور مې ټولې اکثر کله کله چې کم د ما اړو شي نو زه اور ما دانشم ویلې چې دا خاص سندره زما ډېر خوخه ده زما ټولې سندرې زما داسې دي لکه
دا اولاد پشان دي زکه چې سړی وسره ایمانداری وکي او چې ایمانداری ونه کی نو هغه بیا نو پويګم چې هغه ته تاسو څه نامه ورکو. ارشد ستا په اړه دا هم ویل کیږي چې د زړه دا کار کوي چې کوم پروجیکټ کوي کوم پروژې باندې کار کوي نو هغه د زړه نه کوي خو دغه ایمانداری او دغه مهنت خو دغه په خپل ځای خو په دې پروګرام لراتلم نو په لاره کې را سره یو قسم ملو شه نو ما وته سکه نو ویجاب راغلی ما نو میجاب د څنګه روان دي نو ماته په انګریزي کې وی چې اټ پیز د بل کنه چې بلونه په کې خرچې پکې برابرېږي نو دغه تاسو کې زړه ارشد نه وکم چې دا ارشد دغه مهنت او دغه ایمانداری آیا اټ پیز د بلز کنه خرچې پوره کوي کنه پوره کوي دا وکیل بھائی هغه پیسې چې دا خو دا وخت ضرورت دی اخو زموږ شکر دې پوره کیږي الحمدلله خرچې خو دې زیات دي کې شک نشته خو الله ذات پاک چې دې هغه هر انسان ته سره سلسله داسې جوړی چې هغه سلسله روانه وي او باقی دا چې فنکار چې دې آرټسټ په دې معاشره کې پیسې کم از کم نشي ګټلې دي تا زه اخر جو جت تلیو منو ات تس تقریبا می وری دل سخل کو نو باغی سپم شما چې ډیر پوه شړی نه تاسو د عجیب غوندي خبره وری نو تاسو تاسو پته لګی چې د دې منټالټی د دې سړی صدا کنه جی نو باغی ډیر ځات سپم شم باز خبرو باندې چې فنکار چې دې اغه ژوند کې هر څه ګټلې شي خو دولت نشي ګټلې پیسې نشي ګټلې سو وجه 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 سره وجہ دادا چې جی آرٹسٹ دې هغه خپل دنیا کې لګیا یو بہت وختي جی یو چاسر میں څه خبره وا زه اصل کې رینوویشن کې لګیا ما خپل د سټوډیو نو هغه اصل کې هغه کې څه خبره ونه هم ملګری راته وې چې ته حساب کتاب نه کوي ما یار که حساب کتاب میں کول نه زبا داسې نه وې نو آرٹسٹ دې هغه خپل دنیا کې وی هغه خپل فکرونو کې خپل سوچونو کې هغه مخ کې وړاندې رواني کنه چې مخ کې رواني هغه رستو نه ګوري نو چې کوم سړی هغه حساب کتاب کې ډېر زیات تکړه نو هغه د عقل دایره کې او میوزک چې دا د عشق دایره ده نو عشق چې دی عشق عشق سره سره خو دغه ارشد تاسو خبره کوي او بخښ تاسو خبره مې کته کړه عشق او دغه جنون او دغه سره سره د یو هنرمند په کور کې هم کټوي په خې کې بچي سکولونو ته ځي خزوي رونه خويندې مور خپل دغه شانتي په نورو نړۍ کې کوکتی شي یو هنرمند دا خبره زه بار بار کوم په خپل خبرو کې واغه دا چې پاغي باندې ډاکومنټري جوړیږي دستاویزاتي فلمونه پی جوړیږي خود لیکيږي دا غي ژوند خود لیکيږي خو په دغه پښتنه سیمه په دغه پښتنه خوره که زه پښتنه تاسو نه دا وکم چې یو هنرمند په خپل اخري عمر کې خوارو لیوي حالات ولې خراب وي سو وجه وي دغه وته لګ پګوتا کې تاسو یو شمه تاسو تاسو او جی تاسو ته خوار نشي ویلې جی خوار هغه سړی وی چې ژوند کې هغه کړی دی کنه تمام زه خپل خبره لګم توازیه کما غدا چې مالی له خاص سره کمزوري وی فاینانشلی هغه خپل بل مثال کوم چې درسان دی واخلونه په یو کیم کې په یو خیمه کې ژوند کوي دغه شانتي لویل به استادان په د هیواد نه بهر دی په دغه هیواد کې ژوند وای ګران دی مشکل دی آمدن نشته دی روزګار نشته دی نو تاسو ته او چې تاسو مې خبر وکړ چې خوار تاسو ټکی خو استعمال کوي اصل کې تاسو ته مې فنکار چې تاسو مو ژوند کې د ماشا کې پیسې نشي دولت نشي ګټلې هغه هغه دولت نشي ګټلې نو هغه خپل چې د ژوند چې د ټول عمر چې د هغه خپل سوچونو کې تیر کی ولې چې آرټست سره ټول نه غټ خبره چې هغه فکر سوچي کنه هغه هر ټایم 24 اورز هغه او د مينو هغه ځین تاویږي څه خبره کې تاویږي نو هغه حساب کتاب کې میتھمیټکس کې څه کمزوري وي هغه حساب کتاب کولې نشي هغه د لانجو کې ځان نو دا هم معاشرت هم زموږ پکار دی زموږ حکومتونو ته هم پکار دی چې هغه دا خلک سپورټ کوي وایي چې دا واحد خلک دی اوس دا نه ده چې دلته هر سړی فنکار دی دلته غلم پاس نو هغه وایي چې ما خو یو گانا ریکارډ کړی دی نو زه فنکار یم دیٹ از رانګ آرټسټ چې دی دا کزه تاسو ته پورا په دې خیبر پختونخوا کې ګوتا تاسو ماته یو لس آرټسټان نشي خولې نو کدا سه وینو دا خو ډیر زیات آرټسټان دي کنه جی او زه حق خبر راشي نو ټوټل بلس تاسو پیدا نه کیږي یعنی تاسو خپل وګورئ نو تاسو خپل سر به وکړي ډاکومنټریز جوړيږي دا خلک ډاکومنټریز جوړي خپل مقصدونه لپاره دي کنه ډاکومنټریز ضروري نه چې دا خدای سره خلک جوړ کی دا سړی جوړ کی چې هغه په لاره د آرټست په ژوند پوښي چې آیا آرټست دیس دیس سوچ کوي د دې فکر سي د دې مقصد صحیح ژوند کی نو کدی باندې سړی پوښي شوم دي دا پته ولګي چې دا دې داس دي صحیح راځه مسله چې دا صحیح دغه یو غټه مسله ده یو ستونزه ده تاسو وای نور محمد صاحب وی چې تر څو چې زمونږ ټولنه یو هنرمند ته قدر او عزت ونه کړی زمونږ د ټولنې یو لوی قدر چې هنر په نوم باندې یادېږي هغه به تل رستو پاتې کیږي
سګنه د یو استاد په هیڅ باندې د سټوډیو هم چلوي سټوډیو هم دستاسو میوزیک جی جی زبې د دې پوښتنې جواب بدنه د دې برا ترست هواه خو زه غواړم چې دې وخت کې سو ورو زکه چې ډېر تاسو کیبورډز نه سو ورو نو بیا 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 راځو د دې پوښتنې دا پوښتنه نن دوباره کوم ارشد ډیر خو په وطن میدان قربان دي ها خبره ترې کو تاسو سره خو تاسو دا کیبورډ دوه خپل غواوی چې زما وته زړه وشه زم چې زم د کم دا آسان کار دي زده کول آسان کار دي که ګران دي ارشد نو کړه نه زده کوي آسان دي او کړه نه زده کوي نو دا ګران دي جی هغه یو فرمان ما ته کال راځي شي دا مولا علی علیہ السلام کال دي چې انسان تب تک نہیں ہار سکتا جب تک وہ خود سے نہ ہار جائے نو چکل پر تاسو بخبل ځان تاسو مطمئن شه زدا کول شم نو یو کین ډو او چې تاسو وایئ چې نکو نشم کول نو بس نکی کیږي یاګر نکی کیږي صحیح ته خبرې کاله دزړه نه به کاوه ها پښتنه دا و د تاسو دغه سند دغه سندر نوروان چې ما کول هغه دا چې تاسو یو شمیر سندرو باندې کار کړی یو شمیر آرټستانو سره کار کړی دی مطلب او یو شمیر سندرې جوړې کړې دغه موسیقي هم جوړه کړې ده جی جی څه څه تخکاری دا میوزیک د پښتو میوزیک وسه ډګر باندې دی آی روان دی روان دی رستو روان دی په ځای ولاړ دی ستر کی کوي تاسو او جی دې کې یو خبر خبره پکې کول غواړم چې جی زمونږ ډیر سنگران دا سیدي خپل غانا انټرنیشنلی نشي پریزنت کول دا یو غټ ایشو دی چې تر خپل غانا لګی نو ډیر په احتیاط به لګی سلزل بدا وای چې دا سی او دا سی او دا سی زمون میوزیک چې دی تقریبا 90% چې کم زمونږ د پښتو میوزیک روان دی نو هغه یو فلو کې روان دی تاسو دانشي ویلي چې په هغه زما یو سنگر دی ډېر نامور سنگر دی ګاډي کې روانو ما سره ملګري سره نو هغه وشه دا اور ما صحیح دا چې هغه ما واري دونه هغه لس غانې مو واري دي نو لس غانې به داسې ښکار دي لکه دا یو غانه روانه ده سر نه اخره پوری نو هغه ډېر غټ شو دا زمو په دې سنگرز کې زه ټول سنگرز ته دا وایم چې پلیز خپل سمره چې میوزیک وي هغه کې دا خبره ضرور یا ساتي چې لکه تاسو هر غانه خپل یو مقصد دی دغه میوزیک چینج دی دغه کی هغه یو فلو دا نو دینا زه ډیر زیات کرات کوم کوشش کوم چې زما سمره میوزیکو نه هغه کی هر غانا کی زه س داسې خبر مینا اخواریو کوم چې هغه لکه مختلف شي بل غانې نه کنه بل غانې سره یو نه یو د بل نه بدلوي او جدت هم پکې وي نور محمد سه پښتنه کوي په فیسبوک باندې دا وخت لایو چې دا خبرونه او یو ګوري هغه وی چې په نننی هنر کې هنرمندان سمره په کمپیوټر کمپیوټري آلاتو باندې ډیپند کوي هغه وی انحصار په کمپیوټر باندې سمره وي په خوا خو با پوره ټیم کې نه است سندره به ریکارډ شو جوړه بکړې شو اوس په کمپیوټر کې ټریکونه برابرېږي نو تاسو په خیال باندې د یو آرټست په هیڅ باندې او د تاسو به د دې تاسو جواب وایي نو اصل کې مسله دا چې کمپیوټر چې دی زمونږ کمیونټي کې اوس دا څه دی چې تقریبا زه تاسو ته ایم چې 95% سنگر سي کم دی بلکې زیات هغه کمپیوټر باندې انحصار کوي او ولې چې هغه مخکې دور به چې کم دا څه به چې هغه ټیم دا اټو ټیون نو کمپیوټر نو نو هغه ټیم به صبح اډیشن لراتلو نو ډیر یاري دوه ډیر خواري به کولا چې زه به زما اډیشن به ورکوم مالته به خلک ناشتي موس خو اخ شي ختم شو خلکو کې دا میوزیک از دا کول واغه دغه ختم شو چس ختم شو اوس خو هر چاته پته ده چې زب بس هغه کمپیوټر شنه هغه بیٹھی کی نو باز دیونو کې زب مون خپل هم کمپرومایز کو
حالانکہ دیکھی کمپرومائز نہ دے پکار خو بس اگا وقتی دا سیوشی چی چڑھو کینو پس دے دے کہ ماں تا خبر رہے دی کہ استاد ناشناس وائی چی اگو ویما پا یوش میر جبو کی سندری ویلی پا روسی کی میویلی دی پا انگریزی کی میویلی دی دغه کی میدغه شانت پختو کی میویلی دی او درے کی صحیح دی خو ناشناس استاد وی چی پختو زما مورنے جبو او ما به غختل تل دې غختل چې دې سره انصاف وکم او سوکرابانی نیوکهونه کی او سوکرابانی ګوت راته اوچتنه کی چې دغه پلانی لفظ یا پلانی سندره چې تا ویل دا تا ټیک نه دی ویلي او ما به کوشش وکړم همیش به دا چې په پښتو کې ځکه ما سندره جوړوم دای کمپوزیشن هم زه په خپل وکم او په خطرې کې باندې وکم نو بیا ولې دغه هنرمندان تاسو وایي چې معیار کوالټي او دغه شانتي ټیونر دغه شیزونه استعمالیږي دغه شیزونه خیال نه ساتل کیږي اصل کې زمام مورنه جبا د پښتو او بل زما خپل د پښتو جبې سره ډیر زیاته مینه ده او ما چې خپل دا میوزیک هم چې دې کې ما چینجز برا واستونو خلکو مو سره اختلاف کولو چې ته چې ته تلګي پښتو میوزیک چینج کې د تخنه کې نو ما یو کس ما سوال مو کو چې ته ولې لګي دا څه کې لګي ما سره اختلاف وکړو ما هغه ته مثال ورکو چې خدای بخلی رفیکشن واری زمونږ یو لیجن موسیقار تیر شوی دی چې داسې موسیقار به زمونږ پښتو میوزیک رانه شي هغه روحاني موسیقار او هغه میوزیک چې هغه ویسترن میوزیک هغه پښتو کې هغه ټیونز انټروډوس کړی دي چې زه یقینو کې چې اوس کله کله ګنګراو ما زه سوچ کوم چې دا 30 سال مخکې 40 سال مخکې دومره ماډرن سوچ داسې کې دي شي صحیح هغه خبره چې دا بعض مونږ فنکاران چې دي دا ټول خصوص نشي کوله هر فنکار د زړه خلکو سره کې نم ما سره کېنی باسي نو د خلکو هغه کمنټ سره منو چې کله راغون کوم نو کې دي شي زاست مو چې زس لس فنکاران هم په کې پی کې کې نشم راغونډو لکه زه سوچ کوم چې دا ریل ارتست نه تکړه هنرمند ته سوچ کاری نن سبا پنن سبا په مارکیټ کې نمونه غستل خو مونږه خو تاسو په نظر باندې چې تاسو یو شمیر هنرمندانو سره کار کړی دی او پیژنې په اوسنی دور کې د تکړه سوت تخکاری چا کې د ټیلر وکیل به اصل کې زه نامیش ته خو زه په کې غلط شمه دې نامې په کې وانه لمه نو هغه په ډېر ملګری په کې خپشي نو شته دي خلک داسې چې هغه خاص سوچ لري خ میوزیک سوچ لري بیا آرټیست پټي کې نه جی هغه کلا پټي کې نه جی هغه پټي دې نه شي هغه پته لګي چې دا فنکار دی او دانه دی او سو زان باندې لباسا چولې د فنکار کنه جی دا هم ډېر غټه مسله ده زموږ معاشره کې دې ټایم کې چې فنکار لباسا چې خم خلکو اچولې ده زه خدي خلکو سره ډېر اختلاف کوم ما باز خلکو سره چې راشي چې زه خو کوم خو کور کې مې سپګ نه پریدي او شوق نه کوم د ډېر سپک وته ګوري نو بیا په کار ده چې بیخ بیخي مکو کنه لکه کور کې دې نه پریدي نو بیخي مکو نو دا ډېر بل خبر ده چې شوق مې دی او لکه سپکم مته وای او کایم کنه جی او خلکو نه مې ډېر زیات اختلاف دي زه دا میوزیک کوم دا الله ډېر شکر گزار یم چې الله زما فنکار پیدا کړی ما آرټست پیدا کړی خو دې ځکه بیا دا خبر راځي د غنی بابا خبره او غنی بابا وای چې پښتانه د یو هنرمند هنر خو خوخی خو هنرمند نه خو هغه آرټست نه خو کیدی چې دغه دغه یو علت کیدی چې تاسو غنی او جی دې خبره کې جی بالکل شک نشته چې هغه ایکسپټ کوي نه فنکار نه ایکسپټ کوي نو پښتانه چې دي زمونږ میوزیک سره مینه کوي او چې کله د څه خبرې راشي د خاندانی مسلې راشي یا رښتو خبرې راشي نو بیا هغه کې فنکار ته ډېر په دغه نظر باندې ګوري حالانکه فنکار چې دي د دې معاشره ټول نه بے ضرر سره بے ضرر انسان او هغه د چرته سکول کې سبق نه وی آرټست له الله تعالی طرف نه ګاډ گیفتي او چې کوم ځای ته ګاډ گیفتي نو هغه دنیا کې ډیر سکول کې سبق وای خو ګاډ گیفتي دغه مقابله دنیا کې سپنه شکولې سمه ده پښتنه د دې کې دالرم او هغه دا چې د تیر شروع پر وزمې یو پروګرام او هغه په دې باندې مونږ کولو چې د هم د وی او ډی وی پروګرام او سحر کې کول نو هغه کې د خیبر پښتونخوا حکومت یا د کلچر د وزارت لخوا یا محکمې لخوا چې کوم 1500 هنرمندانو ته 1500 روپۍ ورکړي په دې باندې کول بیا په دې باندې مونږ پښتنې کول د شانتي او اوریدل کې هم پکې راغی هغه وي چې هنرمندان مونږ له سکړي دې دې کې اوس یو پښتنه مونږ نه ز فکر کوم چې محمد یاس هم کړی دا چې هغه وي چې هنرمندان د کام او د کوم او د هیواد خدمت څنګه کولی شي دا پښتنه جواب بد نه علم او رما خو اول غواړو چې تاسو د کیبورډ نه بیا سوال خو جی نو صحیح ده کنه چې Thank you.
خ ډیر خ ستاسو دغه ګوتو ته مې کتل او سوره زړوان دی مې د یو هنرمند سره خبرې کړې هم په خیبر پختونخوا کې علي بابا خان نو هغه راته وی چې د ارشد علي په ګوتو کې جادو دی کنه صحیح دی هغه جادو نن وینم چې واقعي جادو شته کنه او ستاینه نو خراب شو هغه ته پختنه ته چې څنګه محمد ایاز صاحب کړی وای چې یو هنرمند د کام خدمت څنګه کولی شي صحیح حساب سره کولی شي هغه واضح ده خو خیر بیا هم ستاسو نه اورېدل غواړم جی دا سدا چې اول زمانہ کې بخل کو خپل بچی چې فنکارانو کر لیگل چې غوی ادب ریسپیکټ ایست کی نو اغه نه پس چې فنکار چې دی دا ستا سو جب بھی پریزنٹیشن کوي په دنیا کې دا فن چې دی دا میوزیک چې دی سپیشلی بیا دا میوزیک سره جب نشته دا سم محتاج نه دی آرټیست چر دا بندي دی نشي ژوند کې نو آرټیست وخت په وخت زما خیال چې سمره فنکار خدمت کوي او ور د سکول ته تلیو ما نو هغه ټیچر ما ته وی چې ما هو ته زما یو کشرز وی دی هم فنکار پیدا شوی دی نو هغه ما ټیچر ته وی چې د دې تاسو ایجوکیشن چې دی باندې خاص خیال کوي دا ډیر د سنسټیو فون دی نو هغه ما ته وی چې تاسو ما ته چل مخه تعلیم ما هغه ته وی چې د تاسو په نظر کې تعلیم معیار څه دی نو هغه ما ته وی چې تاسو یو کې چې تاسو به کور کې تعلیم ورکړي ما هغه ته وی چې دته بل تعلیم کور کې ورکوم خو بس دلته خو ډیگری لازم ده کنه چې دلته خو آرٹ تک سوکھ نہ گوری تو ڈگری تک گوری فنکار چې دی چې سو کم وسره کې نه پاسی نو هغه خالی نزی فنکار نه پدې معاشره کې دی لکه سوک چې آرٹسٹ دی هغه سره که سو کم کینی نو هغه به یو خو خبره یو خوش بزان سره وړي د معاشره خ سبق بزان سره وړي او فنکاران چې دی شپه ورځ تاسو ته چې آرٹسٹ دی پیسہ نشي ګټلې صرف فن کې خپل ژوند تیری پیسو ګټلو خبرې نو هغه ډېر څه ګټلی شي نو هغه ماشا کې هر څه پریږدي هر څه قرباني ورکي دا هر څه قرباني جي ورکي فنکار خو خپل هغه فن سره مینه کوي د ماشا هغه خدمت کوي او فن چې زیاده روح آزاد باقي جی صحیح وخت هم تاسو نشي کوم ما وخت نو هغه پوره شوی دی خو دې ځکه اخیره پښتنه او هغه دا او داغه نه پس به تاسو نه اخیره بدن سوور بیا داغه نه پس تاسو اجازه درکو او هغه دا چې ارشد علی سټوډیو لري آرٹسٹ دے ہارمونیم دغا کی بورڈ دا مخ ته پراته د دې صد دې باندې ارشد علی د ګوتو جادو اغا مونږه مولی دو مونږ ورې دن کو مولی دو شانتی د ډیوی لیدون کې او مینوالو استاسو مینوالو هم مولی دو خو دا سې کم آرٹسٹ او هنرمشتي چې چا سره ارشد علی غواړي چې کار وسرو کی دا سې کم نوم کاغا د هر جبی وی پاکستان کی وی افغانستان کی وی هند کی وی دا سې په نړۍ په نورو کومه برخه کی وی چې ارشد علی به سره کار کول غواړي په زړه ارمان جی پلوړه مې داسې سرمان داسې لیسه چې چا سره ذکر کول غواړم اصل کې زدي ته فوکس ورکوم زما اے رحمان صاحب ډیر خوښ دي دا میوزیک زه بچپن نه ډیر زیات اورم اوسه پوری نو خو زما دا خواهش دی رکی چې الله تعالی نه اکثر دا دعا کوم چې خدای پاک شمال سو کمرا کې داسې مانس ما سره سوکار کوي هغه دی آرټیست وی اول نو بس ما سره د کارو کین مالا بډی خوند را کی مالا غ مزرا کی غ کار مزرا کی غ فن مزرا کی مالا نو دا خواهش لرم بس الله تعالی ډیر شکر دی چې آرټیست پیدا کړی ما نو مزدا غټ خبر ده بس زمام دا خواهش چې فنکار سره کارو کوم آرټیست سره کارو کوم نامې جامې ته نه ګورم ډیر نامې دي ډیر غټ غټ نامې دي او کې دي چې زما اتفاق نه وسره اورسیدو پوه شو دې ځکه براته سوره ول غواړې سبراته اوره بیا با تاسو اجازه هم درکو ارشد جی جی تاسو به زه شی ورما نام زما بابا Thank you.
ډیر خرشد دلی ډیر سر ډیر خ ډیر خ مننه کو استاد وی پرې د چلوزنا د دروغ دی اختیا کم تر ته سبا سبا کوز به بیگا کم ډیر خ ډیر مننه کو استاد هم او دغه شانتی یوش می استاد مینوال د ډیوی لیدون کی او ریدون کی د ډیوی مینوال هغه استاد د پارا کامنټونه او سلامونه پیغامونه پرې خودل دا غوی هم مننه کو کملګری چې موږ سره په فیسبوک لایو باندې ملګری پاتې شول دا غوی هم یو جهان مننه استاد هم یو جهان مننه او موږ ته د وخت را کولو موږ سره دغه معلوماتي خبرو اترو شریکولو په دې باندې به نورې خبرې هم کوو په نورو پروګرامونو کې هم خو ډېره مننه کوو تر دې دمه ستاسو ډېره مننه وکیل بھائی ستاسو ډېره زیاته مننه او تاسو ډېر زیات خوشاله شوم چې تاسو سره مې خبرې وکړې ډېر زیات کې مې انټرویو سره کړې دي خو تاسو ته مننه ډېر زیات خوند راکو او تاسو ډېر زیات یو جان مننه چې تاسو مالو مو پرځ خپل خبرې وکړې مننه تاسو تاسو لویواله چې موږ ته وخت راکو موږ سره خبرې اترې وکړې قدر مون لیدونکو دا وو د دې وستوري پروګرام 19 پروګرام تاسو د واشنگټن ډي سي نه کتو زه وکیل خان به تاسو نه خپل اجازه او تاسو خبرې اترې وورې دي د وتلې هنرمند ارشد علي صاحب راتلونکو نه بعد یو بل ستوري سره تاسو پړوان دی راځو تر هغه زه وکیل خان تاسو نه خپل اجازه تل ویلا پامان